السلام علیکم. آیا له خلکو پوروړي یاست او که ستاسې قرضونه پر خلکو دي نه یې درکوي، انکار ترې کوي، او که داسې چلند در سره کوي چې په خپلو ښو پښیمان یاست؟ راځئ په همدې موضوع لږ تمیږو. ابن مسعود له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې هغه صلی الله علیه وسلم فرمایلی: انما ستكون بعدي اثرة تنكرونها. قالوا يا رسول الله فما تأمرنا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله لكم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زمانه وروسته به حقونه خوړل کیږي، انکار به ترې کیږي. نو صحابه کرامو فرمایل موږ ته څه امر کوي؟ هغه صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل تاسې باید د خلکو حقونه ادا کړئ او هغه چې ستاسو دپاره دي له الله تعالی یې وغواړئ، یعنی صبر وکړئ. د دې مبارک حدیث مصداق همدا زموږ زمانه ده، همدا وخت دی. له بده مرغه اوس چې که چاته قرض ورکړي یا یې نه درکوي یا انکار کوي او یا در سره په دشمنۍ اوړي. آیا د مسلمان سره دا ښایي چې د بل چا حق دی وخوري، د بل چا ښېګڼه دې هیره کړي؟ دا د مسلمان ځانګړنه نه ده. لږ خپل ګریوان ته سر کته کوي، که د چا قرضدار یې لږ فکر وکړه، ګریوان ته سر کوز کړه او دې باندې لږ تدبر او فکر وکړه چې که خدای مکړه په همدې حالت مړ شي چې د خلکو پورونه در باندې وي، د خلکو حق دې پر غاړه باندې وي، نو قیامت کې به څه کوي؟ ځکه الله تعالی درته دغه حق نه بخي، خپل درته بخي، خو د بنده حق درته نه بخي. مخکې له دې چې خدای مکړه په قیامت کې ذلیل او تباه او برباد ولاړې د حق د خاوند پر وړاندې او د الله تعالی پر وړاندې په دې دنیا کې د خلکو قرضونه او پورونه ادا کړه. که مو وس نه وي چې د خلکو قرضونه ادا کړئ، ځینې دعاګانې شته چې الله تعالی به توفیق درکړي تر څو دا کار وکړئ. یوه یې دا ده چې اللهم اکفني بحلالک عن حرامک واغنني بفضلک عن من سواک. سهار ماښام دا دعا حتما لولئ. اللهم اکفني بحلالک عن حرامک واغنني بفضلک عن من سواک. ای الله ما ته حلاله روزي راکړه، په حلاله روزي مې بسنه وکړه او په خپل فضل مې له خلکو بې پروا کړه، یعنی خلکو ته مې مه احتیاجوه. سهار ماښام دا دعا لولئ، انشاءالله قرضونه به مو الله تعالی توفیق درکړي چې ادا یې کړئ. ځینې نورې دعاګانې هم شته چې په دې نږدې ورځو کې به یې درته خپرې کړم. الله تعالی دې موږ ټولو ته توفیق راکړي چې د خلکو حقونه ادا کړو او هیڅکله د چا حق په خپله غاړه پرې نه ږدو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.